د سپیڅلي مهربان او بخښونکي خدای په نامه په سلامونو مو هرکلی کوم. تاسو ته له شمشاد راډیو تلویزیون څخه د تودو بحثونو پروګرام وړاندې کوم. دا چې د ایران او افغانستان روابط باید په کم ډول وي، مجبوریتونه څه دي چې دواړه هیوادونه باید په اساس ښه روابط ولري؟ ایران له افغانستان سره په تیرو دریو کلو کې کوم روابط یا کم ډول اړیکې درلودې؟ همکاري د دوی څه وه؟ ستونزې څه وې چې باید هغه نه یې؟ د نن شپې تاوده بحثونه مو پر همدې ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو د نړیوالو سیمه ییزو چارو شنونکی ښاغلی محمد عمر نهضت، بل میلمه راسره سیاسي شنونکی ښاغلی سید اکبر سیال وردک، او راسره بل د سیمه ییزو چارو شنونکی ښاغلی خلیل احمد نادم ده. تاسو ته ښه راغلاست وایم. خیر الله پروګرام ته. نهضت صاحب، د ایران و د افغانستان روابط څنګه دي؟ تشکر. به نام خداوند یک تا هستی ساز، باید احترام به شما آقای سیال، آقای نادم، کارمندان بخش تخنیکی تلویزیون و هموطنان عزتمند. خب قبل بری که چین و روابط فی ما بین امارات اسلامی و دولت ایران تا 3 سال وجود داشته، یک مرور مختصر به گذشته داشته باشیم تا پیوند سازمان کوتاه‌تر. روابط ایران در زمان شاه یا نشانی شاه با افغانستان خوبتر بود، روابط متقابلا مفید وجود داشت. بعد از انقلاب اسلامی ایران، سردن شوار نه شرقی و نه غربی، همزمان کودتای ثور در افغانستان که به دستور روسا صورت گرفت و کودتا در افغانستان، اینجاست که مناسبات بین افغانستان و ایران خدشه‌دار میشه. یعنی پنجره همکاری روابط فیما بین دو کشور بسته میشه و بعدش حرکت ها امون قسمی که شروع میشه، غرب وارد صحنه میشه، تنظیم های افغان را در پاکستان میسازند به تعقیب کودتای ثور، برای سرکوب کودتای شیا و سرکوب روسا و تعقیب روسا تا در تا آبای سرد. همین شکل ایران هم مناسبشون شعار نه شرقی و نه غربی داده بود، در پولیش برای زی که تانسته باشه در بازی سم داشته باشه 8 تنظیم ساخت. وقتی که 8 تنظیم ایران ساخت، موازی با 7 تنظیمی که در چوکات فقه حنفی ساخته شده بود در پاکستان، اینا جستارهای سیاسی اقتصادی اجتماعی فرنگی خود در منطقه آغاز کردند. با 8 تنظیم به مثابه ابزار توانست که در اینجا نقش بازی بکنند. تا چه وقته؟ تا زمان نقش بازی کرد که حکومت مربوط بر روسا که ساخته بودند سرنگون میشه، مجاهدین میه. در وقتی که مجاهدین میه، نتونست با اهداف استراتژی خود از طریق امو 8 تنظیم برسه. در جنگای داخلی هم سعیم ساخت و 8 تنظیم. اگر سرحال بیاییم. خب سرحال، خب با تعقیبش هم ایتانست که حتی بعد از اینکه نظام مجاهدین هم سقوط میکنه، بعد در مقاومت هم باز هم بخاطر از اینکه مقاومت را که تشکیل میکنند در برابر دولت اول امارت اسلامی، در اوج هم سم میتنه این تنظیم را که باز هم به اهداف خود برسه. و بعد از اینکه طور 8 جلسه بن بدنام بندار میشه، در اونجا باز دوباره یک حکومت ملشهی را ساختند. در اینجا توسط اموال خود بسیار زیاد استفاده ابزاری کرد در افغانستان، در وقتش که حتی با دادن رشوت کوشش میکرد که اشخاص افراد در رسانه ها درس کرد زمان آقای آمد کرزی که چقدر رشوت به دولت افغانستان دادن. که 3 سال چگونه بوده نهضت صاحب؟ در سه سال با وجودی که به شکل دو پالو بوده، در زمان دولت سابق هم همکاری با امارت اسلامی داشتن، غیر مستقیم با دولت هم داشتن، و در این 3 سال مناسباتشان کجدار مریض است. اگر واقعا مناسبات هم میخواهد که با امارت اسلامی دقیقا از افغانستان تصویر روشن داره خوب بسازه، باید به مسابقه یک کشور همسایه، یک کشور همسایه نیک به رسمت میشناخت. کدام مواردش خوب بوده از ایران در قبال افغانستان، کدام موارد درست نبوده؟ از اونجایی که وجوه مشترک در رابطه با دشمن مشترک با امارت اسلامی داره، این خوب است. یعنی موقف گیری ایران در برابر امریکا عین موقف گیری که امروز امارت اسلامی در برابر امریکا داره و دیروز داشتن، این وجوه مشترک دارن، در این قسمت خوب است. ولی این که چگونه برخورد با مهاجرین ما میکنه فعلا و قبل از 3 سال هم کرده بود، این بر این کار درست نیست. و این که بعضی عناصر و افراد موره های سوخته و چهره های تکراری که جفا کردن به مردم افغانستان، به سرنوشت افغانستان بازی کردن، در پشت پرده تو زد بندایی داره، این کار درست نیست. صادقانه باید که دو کار نادرست ایران شما یاد کردین، یکی در مقابل مهاجرین برخورد درست نمیکنه، دیگه اشخاصی که مخالف نظام فعلی یا هم میخواین در افغانستان گدودی و جنگ به وجود بیاره کوشش میکنه و در اونجا هستن.
بالای هم یک کار خوبی که ایران میکنه چقدر باید اعتماد شوه که واقعا در مقابل دشمن مشترک که شما میگین با افغانستان درست میگه. خب همین مخالفین هم وقتی که مسئله مخالفین مطرح میکنن، مخالف هم امارت اسلامی دو نوع مخالف داره. یکی مخالف است که نظریات پیشنهادی انتقاد میکنه، نظریات پیشنهادی داره، هم در داخل است هم در بیرون است، سالم است، پاک است، تعهد داره، امین است، میتونه که نقش در وطنش نقش بازی کنه، انتقاد داره، برای اصلاحات تلاش میکنه، مخالفت میکنه با روی کردهای امارت اسلامی، انتقاد میکنه، راه حل هم پیشنهاد میکنه، مشوره میده. این هم مخالف میتونه باید باشه، مخالف مثبت. ولی مخالف منفی وجود داره که منافع شخصی خود جستجو میکنه در انتقاد، انتقاد بیجا میکنه و نقش منفی رو قبلا بازی کرده، یعنی امکان خودم داده. چه او نگاه نظامی هم داره، نگاه سیاسی هم داره، هر نوع نگاهی که داشته باشه، وقتی که انتقاد منفی میکنه و در میوار منافی ملی انتقاد نمیکنه، شخصی انتقاد میکنه، دقیقاً کو مغرض است. امیدوار هستم که امارت اگر ایانم جای میته، جایگاه میته، با کسی بوده که مثبت فکر کنه که استعاده جا بیا، نه کسی که باز عمر به طرف پرگوی نسی میبره. با او کسایی که فعلا جا داده ایران و شما گفتین که اینا انتقاد اصلاحی نداره، افغانستان رو بدبختی میبره، چی باید بکنه ایران؟ امیدوار هستم که ایران مجال برشان داده، مجال تبارست داده. اگر میخواه که مناسباتش با مردم افغانستان خوب باشه، اگر میخواه که دوستی با مردم افغانستان بکنه، او کسایی که دشمن مردم افغانستان هست با دشمن ما دوستی نکنه. اونا را در ایران مدیریت بکنه یا بکشه از ایران؟ مدیریت باید بکنه، چون مهاجر هست، همونجا وجود داره. تا زمان مدیریت بکنه، مدیریت بکنه، کو خرابکاری نکنن که در افغانستان نظم برقرار شوه، زمینه بر محاکمه انسانایی که جفا کرده، جنایت کرده، هر کسی که با ادعای عقل عبدی داشت، عقل را خو امارت بخشیشه. در اون صورت اینی هم کاری بکنه، هر کسی را که علیش ادعای عقل عبدی بوده، اون امور هم کاری کنه با امارت اسلامی که اینی کسی را که شما مردمتون ادعا داره، ما در اختیارتون قرار بدید. نادم صاحب، تاسو در ایران و در افغانستان در روابط پاره چه وای است؟ لومړی تاسو ته جناب نازاد صاحب، جناب سیال صاحب، تاسو درنو همکاران ته، استاد د تلویزیون درنو لیدونکو او دونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیر وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دغه څه چې نازاد صاحب وویل، رښتیا هم چې د شاهنشاهي، د ایران د شاهنشاهي او د افغانستان جمهوري دولت چې وو، مخکې هم چې شاهي دولت و، ایران او افغانستان ډېرې دوستانه اړیکې درلودې. بدی چی اول خو د ایران سره موږ کم ارزی دغه نه لرو، مشکل نه لرو، او فرهنګي مشکل هم نه لرو. بدی چی دوی هم خصوصا د شاهنشاه په وخت کې داسې پرمختللی هیواد و، ایران او د افغانستان سره ډیر ښې اړیکې درلودې، فرهنګي، اقتصادي او په بین المللي ډګر کې هم د افغانستان څنګ ته ولاړ و، همیشه دوی یو موضعګیري درلوده. اما رالو په دې چې پس له دې چې مثلا په افغانستان کې هغه د ثور کودتا وسو، نادر صاحب ډېر بار خواته نه ځو، په هغه بحثونه سوي د نن لپاره که بس زه راځم. نه زما بحث بیا بل شی دی، ښه زما بحث بل شی دی. په دې چې پس له دې چې خو د هر هېواد چې یو حادثه پکې راشي، یو واقعه پکې راشي، یو تغییرات پکې راشي، نور هېوادونه خصوصا ګاونډي هېوادونه متاثر دي. دغه د پاره وایم چې پس له اووم د ثوره چې دغه کودتا وشو په ایران کې، څو میاشتې بعد دلته هم تغییرات راغی، یعنی اسلامي نظام هلته جوړ شو، په اصطلاح د خمینی تر دغه لاندې، یعنی غرب په دې چې وکولی شي په افغانستان کې مداخله وکړي او د مذهب و د دین ښه استفاده وکړي، شاهنشاهي رژیم د منځه یوړه او خمینی ته لاره هواره کړه چې راسي ایران ته او قدرت تلاشی کتا متاسی ول د خمینی په فرانسې کې ژوند کوله، یعنی د غرب تر تحصیل نه آتا ډاکټر خلیزاد ور سره لیدلی و. داسې مسائل داسې نه و چې خمینی خپل پر سر راغلی و قدرت تلاشی کړ، بل دا چې ګوره د ایران سیاست همیشه د افغانستان پاک له مغرضانه سیاست و. دوی ګوره د مثال در کوم چې آذربایجان دی چوز علی وی رئیس جمهور دی، هلته شیعه مذهب خلق دی، اما ایران ور سره ښه مناسبات نه لري او د دوی سره دښمنی کوي. اما ارمنستان ګوره چې مثلا عیسویان دی، د دوی سره ښه اړیکې لري. په دوی چې ایران همیشه خپل منافع ته ګوري، نه دین ته ګوري، نه کلچر ته ګوري، نه اسلام ته ګوري، شیطان ته ګوري، فقط خپل منافع. تاسو وګورئ د امریکا سره دښمنی درلود، اما د ثور انقلاب په پسته چې د شوروي پلوه حکومت دلته په افغانستان راغی،
ایران امریکی څنګه ودرېده لکه چین چې ډېر مخالفت یې د حتی کمونیستي رژیم و د شوروي څنګ ته ونه درېده او د امریکې څنګ ته ودرېده دلته منافع مطلب دی ایران اوس هم ګوره خپلې ډلې په افغانستان کې نیابتي ډلې لري او دا قومي ټیکهداران یې رامنځته کړل دوی ته پیسې ورکولې چې حتی د دوی نه په وسیله افغانان چې مهاجرسته وي او د فاطمیون زینبیون په نامه سوریه ته عراق ته یمن ته لبنان ته نور هیوادو ته یې د افغانان واستول جنګ دلته په افغانستان کې همیشه د حکومتونو چې په افغانستان کې خصوصا په دې شل کال کې همیشه ایران نادم صاحب په تیرو دریو کلو کې د ایران له خوا اشتباهات څه و د موجوده واکمنۍ پر وړاندې ګوره ایران خو د کشدار و مریض سیاست همیشه لري ګوره طالبان په رسمیت نه پیژني اما اړیکې لري په دې چې تقریبا ویل کیږي چې شپږ میلیونه افغانان مهاجر دي شاید شپږ نه وي تم په دې چې دقیق ارقام موجود نه دی چې هلته واقعا شپږ دي پنځه دي څلور میلیون دي خو هر څه جدي په کافي اندازه مهاجرین په ایران کې دي او دلته د ایران دپاره چلنج دی ایران باندې بوج دی فشار دی دغه دپاره غواړي چې د افغانستان امارت اسلامي سره همیشه دوی اړیکې ولري قنسولي په صلاح اجرات په سفارت کې وچی چې د مهاجرینو مشکلات حل شي او دغه دپاره دوی اما په واقعي ډول دوی داسې اړیکې چې دوی وغواړي په افغانستان کې وي چې دوی داسې اړیکې نه غواړي په دې چې دوی هم تر تعلیم لاندې دي او دنیاوال ته ګوري مننه چېرې د دنیا مثلا د اول قدرتو لخوا کومه شین چراغ ورکړ سي طالبان ته بله شکه چې ایران به هم هغه تعقیب کړي او دغه حکومت به په رسمیت وپېژني ایران باید له افغانستان سره کوم اقدامات کړي وای خدای ایران خو څه چې وای بعد هغه وکړي متاسفانه د دوی هغه زړه او خوله دغه ژبه یو نه دی ایرانیانو متاسفانه اوس وګورئ په دغه شرایط کې چې افغانستان په څه بد حالت کې دی او 9 میلیونه انسانان در فقر تر کرخې لاندې ژوند کوي او دوی ګوري په دغه فشار پر افغانستان راوړي او مهاجرین په څه بهرامي سره او په څه ظلم ستم سره د افغانستان باسي که څه هم پخوا چې و مثلا د روحاني و د نژاد و څه احمدي نژاد و نو وختو کې که څه هم د سیاست د دولت هر څه چې و اما په خوله کې دوی نه ویله او دا هر ظلم چې د افغانانو سره اوس خو رسمي د دوی دریځ خپل رسمي حتی جمهور رئیس داخله وزیر ټول دغه بس ناری وایي چې افغانان موږ باسي و داسې کو دغه د هغو د څرګندونې په اساس باندې ګوره چې خلک هم په اصطلاح د افغانانو پر ضد راپاڅېدلي دي او څنګه ظلم و ستم کوي افغانان د دوی نه غواړي امارت به غواړي چې دا ظلم و ستم ونه کړي پرېږدي چې افغانستان یو څه سا واخلي یو څه په اصطلاح شرایط برابر شي بعد هغه دوی دغه مهاجرین د ایران وباسي سیال صاحب د ایران پر وړاندې باید له کومو مسایلو څخه ډېر دقیق اوسو چې په حکومتداري کې هغه څه وي چې د دوو ګاونډیانو پر وړاندې باید وسي سلامونه علیزی صاحب تاسو ته نهضر صاحب ته او نادیم صاحب ته او تاسو برنامې ټولو لیدونکو اورېدونکو ته ګوري موږ که د هیوادونو هغه ستراتیژي یا بهرنۍ تګلاره د هر چا مطالعه کوو د هغوی پکې تعریف شوې ده مثال که امریکا ته ورسو بهرنۍ تګلاره اکثرا په جنګ باندې ولاړه ده که چین ته ورسو په اقتصاد ولاړه ده که موږ جاپان ته ورسو په صنعت باندې ولاړه ده یعنې ډېر کار په صنعتي برخه کې نظر د خپل ضرورتونو خپل اړتیاو لپاره که اوس موږ فعلا د امارت اسلامي بحث کوو چې اوسنی نظام درې کاله کېږي پوره سوی ده د دوی اقتصاد محوره پالیسی ده غواړي چې نړۍ سره له منطقې سره له ټولو سره په اقتصادي لحاظ کوم اړیکې یا کوم ضرورتونه وي ورسره اوس که چې موږ ایران په ټول تاریخ کې له افغانستان سره د فرهنګ پلس قدرت پر اساس کوم هیوادونه چې په افغانستان کې قدرت ته کوم که هغه موږ روسیه قدرت افغانستان کې اشغال کړی او قدرت یې درلود دوی ورسره روسیې سره هم اړیکې درلودلې ولې هغه نظام چې دلته حاکمه و له هغه سره هم دی او په دې برخه کې د خپل هغه فرهنګ د خپل هغه ژبه د خپل هغه شیعیزم کوم ارزښتونه
نجید اغیم پالل او بلا مسئله گوری که ایران تا منگا بحث کو بحرانه تقلی را دیر پا خپل اغیر زختونو منده والارا دا منگا که لبنان تا دیده ورسو دی خپل گروپون حمایه کهی که منگا عراق تا ورسو پا صدام حسین منده چی کم با 2003 وکی یا وازینه یا عاملی هم دا ایرانو چی دوی دا زمین ور تا مسائی دا کرا چی بدل تا پا صدام حسین منده حمله و کی که چیره منگا سوریه تا ورسو دا وز فیلن حماس تا ورسو یعنی هاگا گروپون حمایه کهی چی اغوی دی فرهنگ او دی ارزختونو دا چتر لند اغوی اخپل حماته ګوري د روابط بحث چې مونږ کوو کله بیا د ارزښتونو بحث کوو کله مونږ د اقتصاد بحث کوو دا اوس مونږ سره 15 لاملونه یا 15 فاکتورونه دي چې ایران هیڅ کله نه غواړي له مونږ سره اړیکه قطع کړي مونږ نشو کولای له ایران سره اړیکه که مونږ په سیاسي لحاظ ګوري دا اوس هغه دښمن چې افغانستان تعریف کړی ایران هم تعریف کړی که مونږ چیرته امریکا نه بحث کوو مونږ هم تحریم کړی استو دی ایران هم تحریم کړی دا مونږ باندې اقتصادي بندیز ندیم. یعنی زمنګ په نړیواله سطح دوهمن تعریف ده یو دوهمن د منګ د ایران په سیاسي لحاظ منګ دا مشترکات دي او په جغرافیه لحاظ منګ کومه پوله چې له ایران سره 910 کیلومتر ده یا به کومه یو زیاتې په دې لحاظ منګ هیڅ کله نشو کولای له ایران سره خپل اړیکه قطع کو کاغه په اقتصادي لحاظ ګورو په تجارتي لحاظ او بل زمنګ هغه ارزښتي مسله چې هغه د شویزم ده یعنی شویګان چې کوم زمنګ ورونه دي په افغانستان کې لاغوی سره کوم فرهنګي مشترکات لري دا دریمه مسله ده چې منګ نشو کولای له ایران سره دا قطع کو دا قطع قوانین چې د چایل حکومت سره باید روابط لرو کله ګروپونو سره ګوري دا عموما که مونږ نړیوال نظم ته ورسو نړیوال اړیکو ته ورسو ټول له اصلي محور سره یعنې چې هغه قدرت ده یا حکومت له هغه سره هم اړیکې پی هغه کوي پالی ولی په ژمن کې له هغه چا سره اړیکې پی هغه چې د یو سیاسي فشار په توګه په نظام باندې له هغه نه استفاده وکړي له هغه یعنې دوام یو اپشن خو ای پلان چې دغه مرکزی حکومت ده او بی پلان چې د هغه ګروپونه دي چې هغه کولی سي په نظام باندې هغه وکړي فشار یې دا اوس فعلاً مونږ امریکا سره د منطقي هیوادونو له امارت سره ښې اړیکې غواړي ولی په ژمن کې هغه ګروپونه چې د نظام په اړه مندې غواړي چې فشار په توګه یې ترنه استفاده وکړي غواړي هغه هم په مختلفو بحثونو کې په مختلفو برخو کې د ایران او د افغانستان مشترکاتو ته راسو مجبوریتونو ته افغانستان خو له هر چا سره په هغه رقم مخ ته ځي چې موږ غواړو اقتصاد محوره سیاست ولرو هیڅ مشکل نه لرو ولی ګاونډیان د افغانستان خصوصا ایران تاسو یې له ګروپونو څخه ملاتړ کوي که چیرې برابرۍ خو د افغانستان په رقم دي دویم له ګروپونو ملاتړ نه کوي مستقیم د حکومت ته راسي خو ګورئ په داخلي جګړو کې ټولو ته معلوم ده چې ګروپونه هر یو جوړ کړي و استفاده ولې اوس امارت اسلامي په دغه پالیسی باندې وتوانېده یعنی په دې سیاست باندې چې دغه د منطقي هیوادونه پرې نږدي هغه اشخاص افراد چې غواړي د افغانستان نظام د افغانستان امنیت د افغانستان سوله تخریب کړي دوی ته قناعت ورکړی ده چې هغه ګروپونه باید د دوی په منطقه کې یعنی د دوی د حکومت د چتر لاندې سیاسي فعالیتونه ونکړي یعنی دا د امارت اسلامي یو غټه لاسته راوړنه ده په دا درې کلو کې چې نن یې کړې ده او بل ګوري د ضرورتو پر اساس هیوادونه او بل سره اړیکې جوړوي که چیرته موږ ضرورتونه او بل سره ونه لرو که هغه اقتصادي که سیاسي که فرهنګي که مذهبي یعنی موږ نه غواړو له نورو سره ځکه ضرورت نشته دا ژوند چې د اړتیاو پر اساس مخته روان ده یو بل ته موږ حکومتونه دي که انسانان دي یو بل ته د اړتیاو پر اساس یو بل سره غواړي اړیکې جوړې کړي او د خپل هغه مشکلات سره هغه کې ایران نن کوم ډول نیت لري د افغانستان په وړاندې په روابطو کې اوس دا بحث ګوري که چیرې موږ د منطقي هیوادونو ته ټوله ته وګورو څنګه چې نور هیوادونه له موږ سره اړیکې لري همداسې ایران هم جوړې کړې دي که د ډیپلومات له نظره وګورو چې موږ ډیپلومات یې منلی کونسلر یې منلی ده یعنی نور برخو کې د موږ مهاجرینو میزباني کوي ولې په مختلفو برخو که موږ اقتصادي برخو څنګه چې موږ نورو هیوادونو سره په سیمه کې اقتصادي روابط لرو تجارت داسې ایران هم راسره لري که په سیاسي لحاظ وګورو همغه روابط چې موږ له پاکستان سره لرو له منطقي سره لرو روس سره لرو له چین سره لرو ایران هم همغه سره یعنی هغه د سیمې د محور پر اساس موږ سره روابط جوړ کړي نه غواړي له دغه او که چیرته موږ د رسمیت بحث کوو دا بیا یو جنرال مسله ده چې دا د نړۍ د ټولو هیوادونو بحث ده یعنی هغه نه غواړي چې له
دغه محور نه راووزی، کوم محور چې اوس امریکا جوړ کړی دی چې ټول یې په هغه رسۍ باندې منسجم کړي دي، ټولو ته یې دا نظر یا دا فکر یا دا انګیزه ورکړي چې دلته تروریزم دا د بشر د حقوقو نقص دی یا نور مسایل، په دغه لاملونو باندې ټول منسجمه کړي، څوک دا جرأت نه لري چې امارت اسلامي په رسمیت اپوزیشن کې دا اختیار هم ورکړی چې هر چا امارت اسلامي په رسمیت وپیژن، موږ به تحریمو د اقتصادي تحریمو لاندې به کړو. د شا له وخته د ایران د افغانستان په روابطو بحث وسو، نن چې ښه مسایل دي چې هغه باید ومنل سي، د ایران او د افغانستان په روابطو کې څه شی دي چې د پخوا په پرتله تفاوت لري د ایران؟ ګورې اوس زه وایم د ایران اړیکې له افغانستان سره نسبتا له پخوا نه ډېرې ښې دي، که چېرته موږ د امارت اسلامي تېره دورې ته ورسو. وس زکه موږ سره خ پرېمانه تجارتی غلری راکړه او درکړه لري، موږ سره سیاسی روابط لري، موږ سره اقتصادی روابط لري، موږ سره فرهنګي لري او په نورو برخو کې. خو هغه امید او تمه چې د امارت اسلامي ده یا د اوسنی نظام ده نظر له نورو ته، ځکه وایي دا یو اسلامي هیواد ده، له موږ سره په ټولو برخو کې مشترکات لري، باید موږ یې په رسمیت پیژندلی او دا جرأت باید د سیمې ټول اسلامي هیوادونه بلکې د نړۍ دا 50 هیوادونه باید دا جرأت وکړي چې امارت اسلامي په رسمیت پیژندلی. ایران دا جرأت نه کوي. بل ځکه ما درته مخکې ویلی چې دا یو عمومي مسله ده چې د نړۍ ټول هیوادونو ته دا راجع شوي او امریکا هغه موارد هغه فکتورونه وړاندې کړي دي چې هغه باندې ټول د امارت اسلامي په وړاندې منسجم کړي. درنولدونکو دا ملرو بیا هم خیر الاس نهزاد صاحب، موږ باید په دغه دریو کلو کې له ایران څخه څه اخیستی وای، بیرته مو څه ورکړی وای؟ خوب با گذشت 3 سال فقط مناسبات بین امارات اسلامی و ایران در حد بوده که از یک زاویه یا در یک عرصه سیاست مربوط به امارات اسلامی تمرکز کرده ایران. از آنجایی که امارات اسلامی سیاستش هرچندی که به شکل مدون تنظیم و ترتیب نشده داخلی و خارجیش، ولی آنچه که در رسانه ها درس کرده در 3 محور سیاست خوده اونا مطرح کردین امارات اسلامی: امنیت محور، اقتصاد محور و سیاست اتصال. خب ایران تا کنون البته تعریف شده است برای ایران این مسئله، لازم میبینه به اساس اولویت‌بندی هایی که ایران کرده در محور منافع ملیش امنیت عرصه طور امنیت محور ترجیح داده، یعنی سخت تمرکز میکنه، راضی است از امارت اسلامی که از نظر امنیت مزایق در افغانستان کاملا تامین است در 34 ولایت و این امنیت تاثیر خود بر مرزها داره، از افغانستان هیچ نوع تهدیدی بر امارت مخالفت به نفع ایران از با افغانستان یا موافقت دوستی تا فعلا طور مشخص نیست که طور فردا چی میشه، ولی امروز مناسبات قسمی است که نه دوستی است نه دشمنی، نه دوستی داری. اگر مسئله دوستی مطرح بس است، چرا بوجه که خط مش مشخص نسبت به غرب داره؟ غرب تهدید کرده که کسی به رسمیت نشناسه امارت اسلامی را، اگر خود مستقل میدانه، اگر واقعا میخواهد که در منطقه بازی کنه، چرا امارت اسلامی را به رسمیت نمیشناسه؟ اگر واقعا دوستی دوامدار میخواهد با ما، باید این کار میکرد. معلوم میشه که استقلال عمل نداره. اونمون شکلی که کشورهای مربوط به ناتو مطابق فرمان و قمانده امریکا عمل میکنن، هجمونی که در حال رفتن است. عین شکل ایچون عضویت شانگهای داره. شانگهای هم متشکل از کشورهای هستند مثل روسیه و چین و بعضی کشورهای دیگه. ای تا وقتی که اون استقلالیت و دشمنی ایران زیر سوال برده، این مسئله اگه امتیان است برای ایران. دقیقا مشکلات ما هم داریم، اینطور تنها نیست که ما باید بستر به تعامل ایجاد بکنیم، ما بستر به مناسبات خوب باید ایجاد بکنیم. چرا؟ چون حکومت جدید تشکیل است، باید ما بستر به تعامل ایجاد بکنیم. اینکه ایران نمیتونه اعلان بکنه استقلالیتش زیر سوال رفته یا نه؟ دقیقا یک هر دولت میتونه در محور منافع ملیش خودش کنشگری باید بکنه. در نظام بین الملل دولت ها هستن که کنشگری میکنن، از حقوق حقیقی خود، اساس داخلی و خارجی خود دفاع میکنن، از منافع خود دفاع میکنن. اگر واقعا خودم مستقل میدانه در این حوزه، باید بس با مسابقه کشور همسایه که ما اینطور اشتراکات بیشمار داریم که پیشتر توده داشت بشه دیگه، با اساس همین اشتراکات میتونست که به رسمیت بشناسه، ولی ملاحظاتی دارن مثل سایر کشورها، ملاحظاتی است که ما هم لااقل کمی باید بجنبیم، تحرکاتی باید داشته باشیم که بسر به برای بشناسی ایران شبه. در داخل ایران باید چی میکرد با افغانایی که در اونجا هستن اگر واقعا دوست افغانستان است و به افغانستان نیت خوب داره؟
ایران لازم بود که ماجین افغانستان با توجه به که وضع افغانستان چی گونه هست، ما سه قسم مردم داریم که بیرون از کشور رفته، بار بار یک پا گفتیم، با اونو کسایی که فراری هستن، برای فراری ها دیگه که جنایت کردین، خیانت کردین، جفا کردین، به سرنوشت مردم بازی کردین، انسان های بدنامی که فرار کرده به اون موروی سوخته دیگه جای نمیداد، مجال نمیداد، مجال های جستار های سیاسی نظامی نمیداد، این کار به او میکرد، فقط مراقبش می بود که تا زمینه مساعد می شد، که اگر الهی عقل عبدی می بود زمینش مساعد می شد برای محاکمه اونا را. خب اما گروه دومی که هستن متخصصین است، چهره هایی است که واقعا کارکشته هستند، جنایت نکردین، خیانت نکردین، کترای ورزیده است، اینی را روابط خوب به حساب با امارت اسلامی، همیار را در اختیار امارت اسلامی قرار می داد، بستر برش ایجاد می کرد که یا می تونستن در نظام سم بگیرن، همکاری می کرد با امارت اسلامی که اینی متخصصین بدنام نیستن، به شما پناه آوردین، شغلشان را دادین، شما دوباره پس جذبش کنین، این همکاری را می کرد. به اونو کسایی که کارمند دولت نبودن، مستقی نیستن، یک شغل عادی داشتن که در اونجا رفتین، ماجینی که داریم ما اونو ماجینه، به اونا برخورد نادرست نمی کرد، سر گلویش پای نمیمون که چرا دیگه تو اسناد جواز نداری اجابه دهی، لااقل از راه های مجای دیپلماتیک مشکل حل و فصل میکرد، میتونست نمایندگی امارت اسلامی در اوجه وجود داره، کنسولگری شست، سفیری شست، از طریق ازا این به چالش ها رسیدگی میکرد، در یک نشست، در یک اجماع این کار میکرد، ولی این هم برخوردش که فامیلش خبر نداره، اولادش خبر نداره، حتی اولادش گروگان بگی که پدرت در کجا کار میکنه، خالد در کجا هست که تا او را پس به طور از خاک خارجش کنه، این کاراش کار نادرست بوده. کارهای خوب زیاد صورت گرفته یا کمبودی ها؟ کمبودی ها بیشتر هست. کمبودی ها بیشتر است تا کارهای خوبش. کارهای خوبش اینه میقصد که راضی است که امروز به ما تعدید تو نیست، ما به او تعدید نبودیم و نیستیم. توقعی که ما داریم نکرده ایران. بله ما توقعات به شمار داریم، یک کشوری کشوری است که با ما زبان مشترک داره، فرهنگ مشترک داره، ارزش های مشترک داره، کشور همسایه ماست، حتی دشمن مشترک میگم ما دارم که امریکا هم دشمن میگو دشمن شما بوده، دشمن ما هستن. باید چی میداد بر افغانستان؟ هم اسرائیل میگه دشمن تو ما دشمن ما هستن، باید دقیق ساعت همکاری میکرد در اسای مختلف مطابق ببینیم سه خط فکری که امارت اسلامی داره، تو مسئله امنیت میوار، مسئله اقتصاد میوار، مسئله اتصال، دقیق قسمت همکاری میکرد اونجا. امروز شما ببینید که در قسمت مسئله اتصال با ما مخالفت داره، همین مسئله تاپی سخت مخالفت داره او، به خاطر اینکه چرا افغانستان از عقل عبور باید بگیره، چرا 4,50,000,000 دلار سالانه افغانستان مفاد بره، این میخواد که از مسیر خودش متن انتقال بکنه. برای چی است که میگن ما در افغانستان ثبات میخواهیم؟ خب این خود سیاست اعلامی حکومت هاست، هر کس یک دولت یک نوع سیاست اعلامی داره، ولی از نظر مطابق با اصول روابط ملل دولت ها پنهانکار میباشند. دولت ها نمیخواین یک کشور پیشرفته در پولیس باشه؟ ایران از گذشته ختمش امیدوار هستم که پوزیشکیان دقیقاً در ختمش ایران تغییرات بره. در گذشته نظامشون قسمی بوده که هم پاکستان هم ایران نمیخواستن که افغانستان یک حکومت مقتدر داشته باشه، حکومت داشته باشه که هم با خود زندگی کنه هم با همسایه هم با جان، یا نمیخواستن. امیدوار هستم که در اساس ایران نسبت به افغانستان تغییرات رو که تانوس ما تغییرات در اساس پوزیشن نمیبینیم، امیدوارم در آینده تغییرات به وجود بیاد. برتر اگرزو مکسره پاتشای نادم صاحب دیران ده پاره چه کول ضرور دیدی افغانستان پر وړاندې چې هغه د دوی مجبوریت ده که ونه که تاوان ګوري؟ ګوره ایران داسې یو سیاست لري چې هم پر یوې خوا په اصطلاح یو زور، د بلې خوا مثلا تعامل. پس وګورئ مثلا د امارات مخالفین چې په ایران کې دي، دوی ته د دفتر خلاصول اجازه ورکړي، اما فعالیت یا بدنن افغانستان کې دوی نه پریږدي چې راشي. دغه ته ګوري چې تر څومره طالبان د دوی سره موافق دي په سیاستو کې، یا د دوی مخالف نه ګرځي چې بیا هلته بیا دوی کولی شي د دوی شیان څخه استفاده وکړي. مثلا نیابتي موږ دا غواړو مثلا چې ایران د نیابتي ګروپونو نه استفاده و نکی در افغانستان در حکمیت به مقابل که، اما دوی دی باید دولتو سره، هر دولت شو افغانستان که در حکومت دوی سره باید تعامل بکی، دولت سره تعامل بکی. متاسفانه چه ایران دای نده کری، البته جنگ سالاران همیشه تقویه کری دی، او مثلا دایه شیعیزم دایه تخه په اصطلاح و دفاع کوم، الان چه دوی خپل په خپل حکومت کی پاس له 40 کال که اولین سونی مذهب نپر والی سوی دی، اولین یو سونی مذهب، الان چه تاسو گلی بلوچستان، ترکان،
ترکمنان کردان ډېر سنی مذهب دی په دغه کې چې دوی حتی د مسجد جوړول حق نه لري مثلا په تهران کې په نور ځایو کې اما دوی بیا دلته د شیعیزم دعوا کوي او دایه کوي چې دلته باید دوی ته حق ورکړي کله چې خپل حقوق نه ورکوي او دلته په وار وار په افغانستان کې بیا مشمول غواړي دا څنګه باید وارزول شي نه غوزه تاسو ته وایم چې دوی زموږ دپاره هر شی غواړي او د ځان دپاره بیا هلته څه چې حقوق دي د ولس نه ورکوي دا خو د دوی سیاست متاسفانه او دا د هم پیستله مداخله ده د افغانستان په کورنۍ چارو کې مونږ په کلونو کلونو خپل د شیګانو ورونو هزارګانو ورونو نورو ملیتو سره ټول پښتانه تاجک ازبک ترکمن ټول یو ځای ډېر په محبت سره ژوند سره کړی دی او ملي وحدت لري دوی اما متاسفانه دوی دغه ملي وحدت د افغانستان همیشه خشتزاره کړی دی په دغه مثلا دغه ځینې د جنګ سالاران چې په افغانستان کې وو د دوی څخه هم خپل به ګټې د نورو هیوادو پر ضد استعمال کړی دی هم د افغانستان د دولت د چلنجولو دپاره هم کارولی دی دا متاسفانه دا خصمانه دغه لري دوی سیاست اما دا مونږ ته پکار چې مونږ ځان جوړ کړو که چیرې د مونږ د حکومت او د ولس ترمنځ واټن پیدا نه شي او ولس خوشحاله وي هیڅوک هیڅ ګاونډي هیڅ هیواد نه څه کولی چې افغانستان پر ضد هغه خپل خصمانه سیاست پلی کړي کومې ژمنې باید ایران په تیرو دریو کالو کې له افغانستان سره کړی وای خب مثلا ایران خو په رسمیت باید پیژندلی وی لکه چې نوزاد صاحب ویل لکه سیال صاحب ویل چې داوی که واقعا استقلال لري خو داوی د امریکې سره مخالف دي اما دوی باید اولین هیواد چې په رسمیت پیژندل وای باید ایران وای اما متاسفانه دوی خپل منافع ته ګوري حال مثلا چین ولې په رسمیت نه پیژني دلته ګوري د امریکې سره په تریلیونونو ډالرو منافع لري او دوی نه غواړي چې افغانستان قربانی خپل منافع کې هر څو خپل منافع دی ګوري افغانستان هم باید خپل منافع دی ګوري افغانستان داسې ګامونه باید پورته کی چې ولس خوشاله بیا رازو د تحصیل مسله ده بیا رازو د حقوق بشر مسله ده د شوزو د کار او د تحصیل مسله ده د پانتونو د خلاصول مسله ده که چیرې دا ګامونه خپل امارات واخلي تاسو باید پوه شئ چې ټول دنیا به په رسمیت وپیژني ایران به بلغه په رسمیت وپیژني دغه زندونه دغه خندونه باید دوی خپل د لیری کې ګډ کار باید څه وي نادم صاحب د ایران او د افغانستان ترمنځ مشترک کار چې باید تر سره سیاغه څه وي هغه دا چې ایران باید چې د افغانستان مهاجر باندې فشار را نه وړي کرا کرا څوک چې قوانین دی مهاجرت دی باید قبول کړي هر څوک چې داوطلب وطن ته راځي زمینه د مساعد کې او په ګډه د افغانستان د امارت د حکومت سره کار وکړي چې ډېر په سلامي ډول باندې زمینه ورته مساعد شي او مهاجر راشي نو دغه دپاره باید په بین المللي سیاست کې هم باید افغانستان څنګ ته ودرېږي او افغانستان دې په رسمیت وپېژني که چیرې دوی واقعا ادعا کوي چې د افغانستان طرفداران دي وردګ صاحب په تیرو دریو کلو کې د افغانستان او د ایران په روابطو کې افغانان باید له ایران څخه منندوی وي که ګیلمن اوسي زه فکر کوم کوم څه چې لازم وي منطقي په سطحه امارت اسلامي سره کړي دي که په اقتصادي لحاظ وګورو په سیاسي وګورو که نور برخو ته موږ ورسو بیا هم کومه تمه توقع چې زمونږ ګاونډی چې یو اسلامي هیواد ده او په نړیواله سطح هم یو قدرت ده په اسلامي هیوادونو کې او خبره ایم هم تر یو ځایه پورې چلیږي او په منطقي په سیمه ییزه توګه قدرتونو سره چې د سیمې کوم قدرتونه دي له دوی سره ښې اړیکې هم لري نو زه وایم په څو برخو کې یو خو د مهاجرینو سره د دوی کوم برخورد چې دغه به باید په نړیوالو نورمونو پر اساس باید مخته څوي وای تر څو افغانستان کې زمینه مهاجرینو ته نوی مسایله څه وای داسې ظلمونه چې دوی کوي وحشتونه چې کوي وزنې ولي دا کارونه باید نه وکړي ځکه دا د دواړو هیوادونو په اړیکو باندې په سیاسي فضا باندې منفي اغیز منفي تاثیرات لري یو مسله دوام په اقتصادي لحاظ باید په افغانستان کې پانګونه کړي وای زمينه مساید کوي خپل پانګوانې دلته راوسی وي حتی د دې په مقابل کې چې مونږ او کې دوی د افغانانو ته زمينه مساید کړي چې حالت پانګونه وکړي یعنی دا یو منفي اغیز کوي د افغانستان په اقتصاد باندې دوام مسله
باید په نړیوال سطح باندې په نړیوال سټیج باید د افغانستان کمې پیسې چې په نړیوال بانکونو کې فریز دي او زمونږ کوم چوکۍ چې هلته دلته باید امارت اسلامي نه بالکل حمایه کړې وای په دا نه غونډه چې د سازمان ملل وه دلته باید غږ پورته کړی وای چې افغانستان ته باید دغه فرصت ورکړلی وای چې د سازمان کې خبرې کړې وای نماینده ایران غواړي چې افغانستان واقعا نړۍ سره وصل سي که غواړي له دغه نقطې نه د ځان په ګټه استفاده وکړي. ګورې اول خو موږ که چیرته د سیمې او د نړۍ رقابتو ته وګورو چې هیوادونه یې له یو بل سره لري، هیڅ هیواد نه غواړي چې افغانستان په هغه سټیج کې اوسیږي چې هغه په نړیوال سټیج کې هم په سیاسي لحاظ، په اقتصادي لحاظ، په فرهنګي لحاظ، په تعلیمي او په تحصیلي لحاظ هغه د ټولو سیال اوسي. ټول ګورې په 1945 کې 1953 کې هغه سازمانونه چې جوړ شوي چې افغانستان یې غوښتل چې زه عضو سم همدغه هیوادونو مخالفت وکړو چې باید دلته داسې افغانستان باید دی عضو نه شي، ځکه چې هغه سازمانونه د سیټو او د سینټو په نامو چې دلته په اقتصادي او په نظامي لحاظ افغانستان سره کومک کوو دوی دا ویره درلودله که چیرته دلته نظامي او قدرت اقتصادي قدرت رامنځته کیږي دا بیا موږ ته خطر ده. په مختلفو وختونو کې بیا په ځینې ارزشي او په اقتصادي برخه کې موږ سره به بیا دوی جګړه کوي، ځکه دوی کوشش کوي چې افغانستان داسې یو سټیج کې یو داسې مرحله کې وساتي چې هغه د دوی سیال نه وي او له دوی سره په نظامي او په اقتصادي لحاظ ورسره ټغرې ونشي وهلی. نو دا د قدرتونو خواص ده، د قدرتونو یا د انسانانو فطرتي هغه ده نه غواړي چې یو بل سړی دی ده په مقابل کې راپورت اوس هم امارت اسلامي ته زه وایم موږ ته پکار ده موږ ګوري که په رسمیت څوک وپېژن ګوري دا شل کلنه دوره دي موږ په رسمیت ټولې نړۍ پېژندلې وه، ولې په اقتصادي لحاظ، په سیاسي لحاظ، په نورو برخو کې موږ له ټولو نه شاته پاتې وو؟ ولې چې نړۍ ووتله موږ همغه په اقتصادي زوال کې واختاستو، په سیاسي زوال کې اخته. موږ ته پکار ده چې موږ باید په افغانستان کې په هغه نیمګړتیاو باندې کارو کې افغانان په هغه برخو کارو کې چې موږ په خپله خودکفایي ته که په سیاسي برخه کې خودکفایي سو، په اقتصادي برخه کې خودکفایي سو، په فرهنګي په ټولو برخو کې موږ خپله باید ځانونه بډایه کړو. موږ باید نه د ایران په تمه کینو، نه د پاکستان او نه د نړیوال. څو چې موږ په خپله کار ونه کړو زه فکر نه کوم نه نړۍ دا غواړي نه سازمانونه دا غواړي او نه منطقي هیوادونه. وردګ صاحب، هغه ستونزو ته په کتو سره چې تاسو یاده کړله، مثلا د سیمې هیوادونه ګاونډیان یو شمېر موږ نه پرېږدي چې باید ثبات ته ولاړ سو، پرمختګ وکړو، په پښو ودرېږو. دغسې حالاتو کې موږ څنګه کولی سو چې خپله ځان په پښو ودروو؟ ګورې که چیرته موږ بیا د اقتصاد محوره بحث کوو، موږ باید هغه منابعو نه چې موږ هغه معیاري کړو او د هغه منابعو نه چې موږ کومه لاسته راوړنې لرو، کوم عواید لرو، هغه باید بیرته د افغانستان په مختلفو برخو کې سرمایه ګذاري پرې وسي. په زراعت کې دا اوس موږ 50% ځمکې زموږ افغانستان یو زراعتي مرګ ده، ولې که چیرته موږ د له غزني نه شروع کړو تر قندار او هلمنده پورې یو پراخې دشتې پراتې دي، یو تر اوسه کوم وزیر حاکمه سوی ده، کوم حکومت حاکمه سوی چې دغه ځمکې خړوب کړي تر څو هم خلکو ته زمینه د کار پیدا سي، هم په اقتصادي برخه کې افغانستان پرمختګ وکړي. چا تر اوسه پورې دا برنامه درلودله؟ داسې یو میکانیزم یې جوړ کړی ده چې په دې برخه، یعنی په زرګونو کیلومتره ځمکې موږ لرو، زراعتي برخه کې موږ تر اوسه هغه سطح باندې کار نه ده کړی لکه نور هیوادونه چې لري، چې موږ هغه اقتصادي لحاظ 50% زمونږ هغه داخلي تولیدات موږ پوره کولی سي. یعنی هغه برخو باندې موږ چې دا اوس فعلاً د زغالو هغه د نورې سرچینې ذخایر دي، لفت دي، نیتیم ده، چې له مختلفو غرونو نه، له مختلفو ولایتو نه لباس، آیا د دغې پیسې باید موږ څنګه کولی سو چې هغه سرکولیشن پیدا کړي په نورو برخو کې، موږ هغه سرمایه ګذاري وکړو تر څو موږ په اقتصادي لحاظ خودکفا سو، موږ کولی سو په نظامي او په نورو لحاظو باندې هم په خودکفا. خو متاسفانه موږ تر اوسه دغه حالت ته نه یې رسیدلي. افغانستان په تیرو دریو کلو کې کومې ګټې رسول ایران ته، ایران موږ ته څه ګټې کړي دي؟ ګورې په نړیواله سطحه چې کومه معاهده موږ له نړۍ سره کړي او کوم تعهدات چې موږ په هغه کې نړۍ ته ورکړي دي او د دې سیمې هیوادونه او حراس و ویره په همغه برخه کې درلودله، په هغه برخه کې دوی ته تر اوسه کوم ضرر نه ده. که موږ د تروریزم بحث کوو، دوی ته تر اوسه کوم ضرر نه ده رسېدلی افغانستان له جغرافیې نه. که د مواد مخدر بحث کوو چې دوی ورته ډېر ضرورت
ویلی که تاسو سروی او که ایران اکثر خلق په دغه سي د مواد مخدر هغه من اخته دي، یعنی ضرورت هغه ته تر اوسه دوی ته ضرر نه در رسیدلی، یعنی هغه معاهده یا تعهدونه چې موږ نړیوالو سره کړي چې نه به نړیوال نظم ته کوم خطر وي، نړیوال امنیت ته، سولې ته او نه د منطقې ته، هغه موږ تر اوسه پوره کړي دي. باور د افغانانو څه ده په ایران باندې نن؟ په سیاسي لحاظ خو زه فکر نه کوم چې موږ داسې باور په ایران وکړو چې هغه به وغواړي چې د افغانستان حکومت ثبات ته ورسیږي، د افغانستان حکومت په نظامي او په سیاسي لحاظ هغه سټیج ته ورسیږي چې افغانان یې توقع کوي. ولې ایران د یو سیاسي هغه په توګه کوشش کوي چې دا قدرت داسې یو حالت کې وساتي چې سبا د دوی رقیب جوړ نه سي. مننه کوم. نهضت صاحب، چی باید چه از طرف هر دو کشور؟ خب لازم است در قدم اول ما منابع خود را تشخیص بکنیم. تا زمانی که ما منابع را تشخیص نکنیم، منابع سیاسی، منابع اقتصادی، منابع اجتماعی، منابع فرهنگی، از خود شناخت حاصل بکنیم. شما سعی کنیم اکنون امارات اسلامی یکی از کمبوتات که بسیار برجسته داره نقص به بار میره. اما صاحب نظرهایی که در میبر منافع ملی یافته ها داده ها را به شکل درست تجزیه و تحلیل کرده میدانند، هنوز تشخیص درست نکده که کی در میبر منافع ملی صحبت میکنه، کی در میبر منافع ملی صحبت نمیکنه. ببینید همین یک منابع سیاسی است، نه منابع سیاسی باید تشخیص شوه که همون سیاسیونی که یا همون کارشناس هایی که در بخش های مختلف یافته ها و داده ها را برای بهبود وضعیت تجزیه و تحلیل میکنن، کدامش در میبر منافع ملی صحبت میکنه، کدامش نمیکنه. همون که در میبر منافع ملی صحبت میکنه باید بستر ایجاد شوه که باید مجال داده شوه، محدودیت وضع نشه. او کسی که در میبر منافع ملی صحبت نمیکنه باید برش بستر ایجاد نشه. امیر امارات اسلامی درست تشخیص نکرده این تش منابع سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی درست تشخیص شوه. وقتی که ما منابع را تشخیص کردیم بعد انسجام بدیم. این انسجام بدیم به خاطر چی انسجام بدیم؟ که اینمی وقتی که انسجام پیدا کرد میتونیم که ما برنامه‌ریزی کنیم. بدون برنامه‌ریزی، بدون پروپوزال، بدون پالیسی هیچ کاری کار نمیتونیم. اینجاست که ما میتونیم که سیاست داخلی خودمون مدون کنیم، خارجی هم خودمون مدون کنیم. در گفتمان‌های ملی حقوق محور است که ما یافته‌ها و داده‌ها رو تجزیه و تحلیل میکنیم، دقیقاً یک راه حل هم در داخل کشور به تعامل، هم در بیرون کشور بر تعامل میتونیم بسازیم. اون وقت که ما ساختیم ایران هر چی ساخته میتونیم که مقتضیات خودمون مطرح کنیم، یا ایران، پاکستان، هر کشوری که هست. نه نه نه، وقت پایت رسیگی. تاسو چه غواره نادم سب چه ایران باید لفغانستان سر چه وکلی؟ شو ما مخکم ویل که اول دادی چی مثلا در افغانستان در خورین ایت ساقه در ایران مخالفین خودی دی که بلوچان دی که نور دی اصلا امارات نپریگ دی چه در ایران با مقابل که ودری که نه دغسی باید ایران هم در کار وکی و بلدا چی ایران باید مهاجر رو تا فرصت ورکی. دغه ډیر مهمه مسله ده. افغانستان ډیر په بد حالت کې دی، هغه خلک چلته برته وطن ته راسي، نه ځای لري، نه ډولۍ لري، نه امکانات شته. باید دغه ظلم ستم لیرې کړي او اوس نیت وکړي. مننه کوم نادم صاحب. دا ورځ د افغانستان تیریدونکي، د افغانستان ډیر منابع لري، د مځکې لاندې منابع، او دا ورځ به ژر تیر شي او خپل امارت متخصصین ته، افغانان ته رجوع وکړي یو حل لاره د اقتصاد پیدا کی وطن ته، چې وطن د بدبختی نه خلاص. مننه کوم. سیال صاحب، کوم اشتباهات په تیرو کې وجود درلود له افغانستان سره د ایران چې هغه اوس باید تکرار نه شي؟ زه فکر کوم یو مسله چې دی هغه د اوبو په سر کوم شخړې رامنځته شوې، کوم روابط چې د افغانستان او د ایران ترمنځ وو، دغه سیاسي فضا یو څه هغه کړې وه، تخریب کړې وه. او بل د مهاجرینو مسله وه چې افغانستان سره او ځینې وخت په تجارتي لحاظ کوم مشکلات را پیدا کیږي، هغه مواد چې له دوی نه افغانستان ته را انتقالیږي هغه په کم کیفیت، په ټیټ کیفیت دي، هغه مخنیوی چې کیږي یو څه نارضایتي د دواړو هیوادونو ترمنځ را پیدا کیږي. مننه. وردک صاحب، نهضت صاحب او نادم صاحب، درنولدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. څه چې مو واورېد د میلمنو نظرو خوشحاله اوسئ. لیدلو مو مننه.